السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران پختنو د نیو ویډیو سره یو ځل بیا تاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. د یو نیو ټیلی فلم اعلان شوی دی، هغه به جوړیږي د کم پروډکشن نه چا په ډایرکشن کې او د ډرامې نوم سره. نو کوشش هم دغه دی چې څومره اپکمنګ ډرامې ټیلی فلمې یا فلمونه وي، نو موږ د کوشش کوو چې اپکمنګ کمی پروجیکټ ریلیز کېدو والا یا ریلیز کم، نو موږ د کتونکو سره په هغې باندې ویډیو شریکو. نو ویډیو لازمي ده فورا وګورئ، چینل چانه سبسکرایب کړئ، چینل سبسکرائب کړئ او د گھنٹې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاوېږي. هر ازو مزید خپل ټاپک مخ وړاندې بوزو. د امجد سعید په ډایرکشن کې یو ډرامه را روانه ده، د ډرامې نوم دی پیغور، چې ډېر زیات یو ښه سبجیکټ د دغه پروډکشن څومره ډرامې هم ریلیز شوي دي. جی ایس پروډکشن نه دغه ډرامه ریلیز کېدو والا ده او اپکمنګ د دغه نه مخکې ما غو ښه کار کړی دی، کوشش یې کړی دی چې یاره ښه سکرپټ ښه ډرامه ورکړي کتونکو لپاره. چې پروډیوسر شکیل خان دی، چې په دې ډرامه کې به پخپله به زیادې خود شکیل خان هم او نور به وغیرہ ډیر زیات ښه کاس سره دغه ډرامې پیغور، چې نن سبا زموږ په دې معاشره کې پیغور ډیر عام دی او په دغه باندې یو ښه سبجیکټ جوړیږي د کور ماحول مطابق، چې د امجد سعید صاحب په ډایرکشن کې دغه ده، چې د جی ایس پروډکشن نه کمنسون کې دا اپ کمن ده. چې کله اپډیټس راشي د ریلیز، نو بیا به کوشش کوم چې ستاسو سره پرې زه ویډیو شریک کړم. خو چې څومره پروجیکټ ریلیز شوي دي ستاسو سره پرې ما ویډیو شریک کړي دي، خو هغه د هر چینل نه ریلیز شي ډرامه، خو چې ښه سکرپټ وي اول زه په خپله سټڈی کړم او وګورم، نو بیا پرې ستاسو سره ویډیو کوم. او د جی ایس پروډکشن هم دغه کوشش دی چې په میاشت یا په دویمه میاشت د کتونکو لپاره یو ښه پلے یو ښه ډرامه هغه ورکړي. نو دا هم کمنسون کې ده پیغور، چې د جی ایس پروډکشن د طرف نه یو عجزانه پیشکش ریلیز کېدو والا دی، چې د امجد سعید په ډایرکشن کې پیغور. اسمال را کی اجازت، تلوی اللہ پامان.